پنشمنٹ وتا ہم کیا بیا آزائے کم خطا بیا کے کوم دا تزا نشتا ټول مشکل ڈبل ٹیپ ٹول ڈبل ٹیپ کومرا کا کان ناست سے سکرین اوٹ کا ٹول ڈبل ٹیپ آو ٹول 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 سکرین اوٹ کا مگر ٹول ڈبل ٹیپ کا اسما دا مرگرو نتیس ٹول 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 خبر آو اورا ظالم کسام راکٹ دی ڈاکڑ ہے تب کدو راکٹ ڈریور ہی دی سکاری تو ټول اورا زی دی لائف تناست استا پ چھٹ صابون و مت زستا ستڑے کی گنار وقت چھٹ دی دسی نی والا بچے شدائن الحمدللہ وی سا در نیم زرا در زرا مینوالا تنستی خ خون دیا خ سات ام تیر وی سیدو نا مینوال کو ماتم ناست دی مینوالو خبر دتا نہ کوم تو ستڑے کی گنا زو کچھ دوالو دوا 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 گھنٹے کی نہ دماغ میں اوٹ شی نا سعید سعید نا والا زین چې خدای پاک دلته خالق بدین چې خپای کنی زین چې سلر بي ساته وي تر اوس توه و څو باندې پرشمن ده سره پنشمن په پڅو د ایتای وخیا پدری زره پرشمن ده زه سعید نشته درې زره خو چال ته چې سنایپ ما یې پم پکې لا وړته ډبل ټیپ سعید نشته مشکل سعید دا یو ګیم دی ملګری ډبل ټیپ کای دا یو ګیم مو تاسو کوم ځړکا اسماعیل کولا غلا شخه کا ساته د سناست او کنه به زه نه پام کړو لای پورا کا شو نه پیګم پرې خی بان کړو ولا بند کړی په بل ارجی کا ما اسماعیل نه متره خی خوري نشته کمپنی ته ور جان دا کی ټول دا دا وسه وجل کا تر پرند دی کولی په 22 کا ساند زړه ته خلاصه ګول نه ولېخه وګر ی 22 کا سن هر یکا کای ویلکم دا هغیا کا کای دل په گاجل کای جو خو با سوا کوی مین نه لره دو یو یو ګول ټول لای دا ټبل ک ټبل ټبل یا کا خان ګول دا دا ملګری و ټبل هاي ټول ټبل کای په زری کای یو ګول لای ټول یو یو ګول لای هاي و ډبل د خلوص شو کنه یو ګول لای پرشمن را په دونه کې ګورون کان دی هر یکا کای یو څو ګولونه پکې کام دی ټول نوی کسان ګولونه ولای یو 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 ګولولای یو لکه ډبل هم نو کو نو بس بل دای و اون پلی ګولون پلی کای چې سم ډبل شو تریپل دای ملګری تریپل شي دو تریپل کې سم یو ګولا ساپی چې پښتون پښتون سم یو جان اول کا مننه قربان ملګری تریپل کې لوم شي مانا نظر دا سی پلاګ والا تاتی پلاګ والا په لومه کړي چې هر چیرې به خشول د غوړن سایدو ملګری تریپل کې اسماعیل ګوال عجیب وزیر په ځا مې فرنا کوي ملګری تریپل کې لوټ شای دا اسماعیل دې کوم د سمې په ویډیو کې مې ته به راته لګیا وای آل پروردګارې تو کورینا دي جار د شم تریپل کې ولا کته ناستې د خدای نک بخت ایله بل د ګل را وښتو ستا په څرتا بونو پٹھان دادا ہوریا کا کئی مننا ہوریا خورے ہوریا ہوریا کا کئی مننا ہوریا کسان ہو سرشتا اے کپتارا سرشتا دے غالا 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 کسان در سرشتا غالا اگو شکیلا دا مٹر نے بدا سے لاس ورر بدال شے سعیدو پینشمنٹ دادا دویام پینشمنٹ دادا ہاں چه دے اور خوش ہے کئی زرگا خواہ تیخ پا دے سارانوی دا سے نوی چه سنائپ تا وکی با سنائپ تا وار چا کئی زبا برگی دا سے نوی چه بیا می ساید اسمائیل با چا بیا پا غکا ویترا چا پا سنائپ کی سایدو دا سے نوی چه سنائپ تا وشی نشتا نشتا یا چوک تا بر وکا وعلیکم السلام تو خود سے پرشمن رکھے تو گز دا ٹیکا با قستے دا زبر ہو گا ہریا کا کہ ویلکم ہریا نائی کو پونا شمال گاریو سیدو خلیل خود سے پرشمن رہا ہوتا اب تو یا یا او منٹ پا دے والا نور با دین اولا سوالا یہ حال ما او خلا سیدو سبا بر بودی شکیل جانا ہاں وایا شباب افغانی خود تا دویام پی نشمن داد آئی چه پخلا بلاستی زینه چوی پخلا پخلا بلاستی زینه چوی رنگ پر رنگ تی زینه بچوی سیدو
صحيح ده څنګه ده دریم دریم پنشمن دا دای چې پاتا بده ته چلان کې غزال بده ته چلان کې هغه غزال پورته پورته به سورا به سوار دې داس بو یای چې کغم بس چې سړای وچی چې صحیح دو اڅه وی پورته پورته به گاډ وا ټوپی نه بو وای پهلا پرشمن دې چی شهره پهلا پنشمن دا دې چې په د موټر نه داس لاس ورر بدل شپ ته خطا ټول پینا د سره کیس کا مخته دې تورا صحیح ده چې زه غاړه ګور ما خطو کوا وار څو خطا کوي ور ته خطو کوي د کیسې کې نه پنشمنت وکا کوم نه تا پتا دا چې دا ول سر ته سیټ ته وړه د دوړه په خېدل دا سر جګه کا سیدو څنګه راځي کوم سر ته سیټ اڅه وی چې کله دا سر په جګه په خو زه څه خزه خو نیمه یاد خدای نه بخت په خو زه خو پی جگا و اوره گلا سره دا وړ مرو ته ته غر کا ولا گا ودا ای شکیلا ودا رگا ودا رگا شکیلا اصل دل دې مرا بنو غوا دا سټ کې دا څه تم ای دا سټ کې تم شکیلا ودا رگا شکیلا شکیلا ودا رگا ریجمنت کو ما نه څه بالا توا پورا میں کڑل درتا خا نہ دی دی پرایا خود باورا نہ پر بدل شوای بیا دی پرا کڑ لاس میں کم نہ چی تالو پین تے تیرے پہ لاڑم رالم نئے وہ چا پر بدلے گا پر بدلے گا گورے نا اورس تو بریک بات ہی نہیں نہیں سایدو دا اور بوتا پ دا گا کے سایدو خرچا نہ رتا ماپ تی ہر چار جگہ وہ بیا سر وہ بولیا خود رے ورانا ہے پر بدل د تی پر سر پہ نیمرا بدل دا گاڑا دے کتا اسی سر بدل ولے ٹیلا تو پدا سر دا سر بدل شو دا سر دا ٹیلا نہ دا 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 12 ویلر دے 12 ویلر دے 12 غټ ګاډ نه هغه نه دا ټیلر نه دی ارڅه ما پی ارڅه مول په پینځم کې دی تیاری ول چې ما پی و دې ټا ولم نو وسوې ما پی خو ځای د ټول ټکټ و درګه د بل پنشمنت کې په سلان سر په لاوی نه به مخ تیر کې اي پښه نه منه بداسې درې د غدر وکي درې دې طرف ته درې دې طرف ته صبر وکه مشکل نه استعمال بم په دې څوک راوړ دا دا مينو وال پورا ڈبل ٹیپ ملگر ڈبل اخلو شو وی تو ڈبل خلو شو ما کولاو اوه می خو لا کا کولاوی خسان تم سے ٹرپل دے ٹرپل زڑگا ٹرپل کی پلے کی سزا پور زور خو ورکی کسان اوس اشتا خو سزا پور خو زم زور کم کنا خکر خو ام کنا انشاءاللہ سعید سعید ہنی لائیو لکا چ بان کو نہ پیگان چ دچر لولا اللہ چ گامر غناوا ٹرپل کے پلے کے ٹرپل کے پلے کے ٹرپل دے پلے کے ٹرپل کے پلے کے زرا پہ مزے دے قسم دے پرشمن را من زرا او وے تا پلے کلو ودی خانے اسماعیل لا ٹرپل لا نو تا سیک چے دا سیک چے کے ولے گوی ٹرپل کے پلے کے ولے کرسان والو دین والو چے شاوٹ کے اسماعیل وے اسماعیل سلام اسماعیل بچا نو سی دا گیم خود باید ونه وګټو ډیر ضروری دی مینوالو ډیر ضروری دی ٹرپل کې گیم در خو صبر وکا یا آسان برو ناست نه والله